ولا تمشي فی الارض مرحا ته په ځمکه باندې په غرور او په تکبر شه مه ګرځه. ما عزتمندو تکبر څه ته وي؟ تکبر مقصد څه دی؟ تکبر هغې خبرې ته وي چې د تو په زړه کې د یو بل انسان لره یا یو شي لره ځان تې ښه وګڼې ده ته تکبر وي. معنی یو انسان دی غریب دی او هغه ته ته دا نسبت وکړو چې دا خو ډېر جود غریب دی اما هېڅ نشي کولی په تو ورسره د ظلم نیت وکړې او ځان تې ډېر بهتر وګڼې نو په دغه ټایم کې تو تکبر دا هغه الله ته دومره ناپسندیده عمل دی چې د حد ځان به د یو ادنا انسان نه هم کمزوری ګڼي. معنا یو انسان به د ځان نه ښه ګڼي که په هر لهجه کې په هر مکتب فکر سره تعلق شوتی د ځان نه به ښه ګڼي سوا د کافر دا د مسلمان ته ډېر نن سبا دور کې خو هر سړی ته خبره کوي چې مسلمان نه نن چې کوم دی کافر بهتر دی. هر سړی چې کافر نه دا ډېر ښه دی. نو عزتمندو الله فرمایي چې ته په ځمکه باندې په تکبر سره مه ګرځه او ما دومره ځان معلوم کوه ولن تهلک الارض ته دا ځمکه شلولی خو نه شي د ډېر د تکبر د وجې نه د ډېر د غرور د وجې نه ځمکه شلولی شي ولن تبلع الجبال طولا او په لوړو کې چې کوم دی آخرت ته ورسېږي. نه الله فرمایي چې انسان یې خپل مقصد وپېژنه خپل هغه وپېژنه چې ته د څه نه پېژنې خپله مزي ځان ته یاده کړه. الله فرمایي چې ته هېڅ نه وې هېڅ مو چې کوم دی ټوله حیات تېر کړو ژوند مې تېر کړو دنیا نه مې راوستې دنیا کې د پیغمبر علیه السلام په طریقه کار زندګي تېره کړه. دغه چې کندې خلکو ته سپک مه ګوره خلکو ته په تکبر نظر سره مه ګوره خلکو نه پور کېږه مه. پیغمبر علیه الصلات وسلام ته رب العالمین فرمایي چې دغو غریبانو صحابه کرامو سره کښېنه ته نه مخ مه اړوه دغو سره کښېنه. پیغمبر علیه الصلات وسلام ته الله پاک ته تلقین چې کله فرشتې چې کله د دین یو ټولګی وي په هغه کې فرشتې الله پاک رالګي د انسانانو نن چې کوم دی موږ کې تکبر ډېر زیات شو. او بله مهمه مسله دا ده چې یو خلک باس اغوستل یا په ځان خرچه کول دا تکبر نه دی. یو سړي سره پیسې وي نو ښه ګوړه د استعمال کړي یا د ښه کپړه استعمال کړي یا یو ښه توزار د استعمال کړي دې ما چې هم ورسره شی دی هغه بهترین استعمال دا د انسان حق دی. لکه پیغمبر علیه الصلات وسلام مبارک له یو صحابي ډېره قیمتي اعلی جوړه راوړه کپړې راوړه پیغمبر علیه الصلات وسلام چې کوم دی واچولې بیا چې کله جومات ته راوړو جومات نه بعد د صحابي ورته کسي الله رسول الله کپړې مونه صحابه کرام باندې صحابه کرام ډېر ورته غوسه شول. پیغمبر علیه الصلات وسلام ورته فرمایي نبی علیه الصلات وسلام مبارک خپل کور ته راوړو کپړې وبوسلې وې. پیغمبر علیه الصلات وسلام مقصد دا و چې د بهترینه کپړه مو واچوله دغې دپاره چې د موږ په امت باندې ښې کپړې محدود نه شي یا بې څوک اچوي نه. د دغې وجې نه بهترینې کپړې بهترین پیزار بهترین ګاډی دا ټول چې کوم دی دا تکبر کې نه راځي. تکبر کې مین مقصد دا دی چې کله د تو په زړه کې دا اراده راغله چې زه د ده نه بهتر یم دا خبره چې کوم دی الله تعالی انسانان ټول الله پاک سیم پیدا کړي نو موږ تاسو ته پکار دي چې د هر چا سره په ښه اخلاقو او په ښه کردار سره ملوي چا ته په سپک نظر نه کتل پکار چا ته چې کوم دی هغه په بد نظر نه کتل پکار نه چې کوم دی چا سره تکبر کول چې د چا مثال ټلیفون ته ولرو چې ته نه اټینډ کړې یا ته میسج چاله ورشي ته هغه نه اټینډ کړې دا ټول د تکبر علامات دي. الله رب العالمین دې موږ تاسو نه تکبر وبوسي. الله رب العالمین دې موږ تاسو کې عاجزي